الرحمن الرحیم باب علامت المنافق. امام بخاری رحمه الله باب دی په دې خبره کې چې علامات د نفاق څه شی دی. یو نسخه د بخاری علامات النفاق هم دی. ګڼې نښې د منافقت دي. موږ چې را سوره توبه شروع کړې ده نو سوره توبه د آخري سورتونو کې دی. دې په منافقانو باندې پوره ضربکاري کړې ده او د منافقانو تمام عیبونه او تمام سازشونه هغه مؤمنانو ته په ډاګه کړي دي. حدیث کې امام بخاری باب دی علامت المنافق، علامات المنافق. د منافق نښه به څه چې تاسو په هغه نښه باندې بیا پیژنئ چې آیا دا منافق دی او دا منافق نه دی. حدثنا سليمان أبو الربيع قال حدثنا إسماعيل بن جعفر قال حدثنا نافع بن مالك بن أبي عامر أبو السهيل عن أبيه. یا د خپل پلار نه روایت کوي چې مالک دی. عن ابي هريره او پلار د خپل استاد ابو هريره رضی الله تعالی عنه نه روایت کوي او حضرت ابو هريره د نبی علیہ السلام نه روایت کوي. قال پیغمبر خدا فرمایل آیت المنافق ثلاث، نخا د منافقه درې دي. منافق نه پیژنې نو درې سنګلې به پکې لګېدلي. اذا حدث کذبا، یو نښه دا ده چې خبرې کوي نو دروغ به وایي. دا د منافق نښه ده. یاره پلانې ښه سړی دی خو دروغ وایي. هلکه ښه په څه شو؟ یاره پلانې ښه سړی دی خو مونځ نه کوې. یاره داسې با اخلاقه سړی دی که نه خو شراب څکي، زناکاري کوي او سود کوي خو ډېر ښه سړی دی. او اذا وعد اخلفه، او کله چې واده وکړي نو د خپلې وعدې خلاف کوي. دا یې بله نښه ده. او اذا اؤتمن خانه، او کله چې امانتدار ساز کړی شي که په خبره به دې امانتدار کو، که په مال او په دولت دې امانتدار کو، او که یو څاروی دې ورسره کېښود او که یو انسان دې ورته حواله کو، خانه دی به خیانتګري په دې کې کوي. حدثنا قبيصة بن عقبة قال حدثنا سفيان دريوان مثلث الفادي عن الأعمش عن عبد الله بن مرة عن مسروق عن عبد الله بن عمرو أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبی علیہ السلام فرمائی په دې روایت کې څلور نښې د منافق ذکر شوي دي. قال اربع من کن فیه، څلور خصلتونه دي، څلور خبرې دي. دا چې په چا کې موجود شوې کان منافقا خالصا، دا خالص منافق دی چې څلور وانه پکې جمع شو. او هغه څلور کمی دي نو درې خو موږ مخکې حدیث کې زده کړې، یوه پکې نوې راله. ومن كانت فيه خصلة منهن، په چا کې چې د دې څلورو نه یو موجود شو، یو خصلت موجود شو، نو كانت فيه خصلة من النفاق، په ده کې یو خوی او یوه نښه د منافقت حاصله شوه. حتی یدعها، حتی چې دغه دی پریدي نو د منافقت نه به خلاص.
هغه کمی دي اذا اؤتمن خان، کله چې امانتدار ساز شي نو خیانتګري کوي. و اذا حدث کذبا، او کله چې خبرې کوي نو بوساړې الوزي، دروغ وي. و اذا عاهد غدر، او کله چې واده وکړي پاکې غداري کوي، یعنی واده خلافي کوي. او اذا خاصم فجر، او چا سره چې جګړه راشي نو رد بدی وایي. دا څلور نښې دي. پیغمبر اسلام وایي دا چې بچا کې ټولې جمع شوي دا منافق خالص دی، خالص منافق ده کړی. او کله دې ټولو نه پکې یوه موجوده شوه نو په دې کې یو شعبه د نفاق موجوده شوه. په دې کې تابعه شعبه عن الاعمش، او د دې قبیصه تابعداري شعبه کړې ده، یعنی دا حدیث ته عمر ایستلی دی. دا حدیث قبیصه هم بیان کړی دی، قبیصه ذی العقبه، او تابعه تابعداري د قبیصه کړې ده شعبه د اعمش استاذ نه، هغه هم دا حدیث پیش کړی دی. باب قیام لیلة القدر من الایمان. امام بخاری باب دی چې ادریدل په شپه د قدر باندې او عبادت کول په شپه د قدر باندې دا هم د ایمان برخه ده، دا هم د ایمان برخه ده. امام بخاری د ایمان نښې ذکر کولی، نو د جملې معترضې په شکل باندې او اعتراضاً پکې د منافقت نښې ذکر کړي. نو چې د منافقت نښې ټولې ذکر کړي نو بیا خپل مطلب ته راغی، بیا علامات ایمان ذکر کړي. نو یې فرمایل بابو قیام لیلة القدر، باب دې ثابت په بیان د دې کې چې ادریدل په شپه د قدر کې عبادت او بندګۍ د الله ته من الایمان، دا د ایمان برخه ده. حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب قال حدثنا ابو الزناد عن الاعرج عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال، ابو هريره وای قال رسول الله صلی الله علیه وسلم، او فرمایل نبی اکرم صلی الله علیه وسلم، من یقوم لیلة القدر، څوک چې ودرېد په شپه د قدر باندې ایمانن، داسې ودرېده چې د ایمان تقاضا دا وه چېرې دا ودرېدل پکار دي، دا زما رب ویلی دي چې په چا باندې زما ایمان دی، واحتسابا، او دا یې ثواب ګاڼه، د ثواب دپاره ولاړ دی، د ریاکارۍ دپاره نه دی ولاړ. نو غفر له ما تقدم من ذنبه، معاف به کړی شي دته هغه چې د وړاندې کوم ګناهونه کړي دي، مخکني ګناهونه به ورته الله تعالی معاف کړي. باب الجهاد من الایمان. ګوره بخاري کې دا نشته چې باب الدعوة من الایمان، پیږئ پریوان، خدا پکې شته دی چې باب الجهاد من الایمان. ته به اوس د جهاد په اهمیت پوه شئ چې جهاد څومره اهم کار دی. ډېر زموږ بزرګان دي هغوی د دعوت کار کوي، هغه د جهاد خلاف کوي. نو دا بیا چا ورته ښودنه کړې ده، دی ناپوهه دی چې کومه په کم کار باندې اسلام ژوندی کېږي هغه یې ورته بد ښکاره کړی دی. په جهاد به اسلام ژوندی کېږي او په جهاد باندې به مسلمان قوم د حریت زندگی په دنیا کې تیری. ځکه امام بخاری باب دی باب الجهاد من الایمان.
باب دے ثابت په بیان د جهاد کولو کې چې دا جهاد د ایمان یو برخه ده چې د الله د دین دشمنانو قلع او قمق کوي او دا لار تنه اوزګاروي او د الله د دین د دې د لاسونو نه خلاصوي او د ظلم نه خلاصوي دا د ایمان برخه ده. حدثنا حرمي بن حفص قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا عمارة قال حدثنا أبو زرعة بن عمرو بن جرير البجلي قال سمعت أبو هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم واي عمرو بن جرير دا ابو زرعه وايي چې ما واوریدل د خپل استاد ابو هريره نه هغه د نبی علیہ السلام په حواله خبره کوله او وی فرمایل انتدب الله عز وجل زمداری اخلی الله رب العزت لمن دا هغه چا خرج فی سبیله کم سړی چې په جهاد کې وزي نو الله رب العزت داغه د کفالت ذمہداری اخلي لا يخرجه الا ایمان بی تصدیق برسولی دا سے مجاهد چې نو باسی دلره مگر ایمان په ما باندې الله وی په مای ایمان دی زکه په جهاد پس روان دی او تصدیق برسولی یا زماره پیغمبرانو تصدیق کوي نو زکه روان دی اوس دلته کلمه او راوړه ایمان بی او تصدیق برسولی ځکه چې دا دوه خبرې دي او دواړه ځان له مستقل دي چې یو په الله باندې ایمان دی او بل د الله د پیغمبرانو تصدیق کول دي دا دواړه ځان له مستقل امرین دي مستقل کارونه دي دا دلته بریلی کی ست کی او تصدیق اشکل لفظ او دلته خلکو اشکال کړي دی په لفظ او باندې چې لفظ او د دې دواړو منځ کې او تصدیقا برسولی دا او دا خلکو مشکل ګڼلی دی ځکه لابد منهما ځکه د مجاهد دپاره دا دواړه خبرې ضروري دي چې په الله باندې به ایمان همي او په پیغمبرانو باندې به تکذیب همي او دلته خو معنا دا شوه چې پر دواړو کارونو کې یو کاری نو به دی کامیاب دی نو دا سوال چا کړی دی داغې جواب دا دی چې دا یو خدا بخاری کې دا روایت دا او په ځای باندې وو هم راغلی دی او وو د پاره د جمع دی نو معنا دا ده دا دواړه کارونه ولې ضروري دي او دویمه نقطه په او کې دا ده چې دا اشاره کوي استقلال ته چې دا ایمان بالله ځان له په خپل ځای مستقل دی او ایمان او تصدیق بالرسول دا ځان له په خپل ځای مستحق ځکه او بیا دا ذمہداری الله رساګ استدا د مجاهد ته ان ارجعه بما نال من اجر او غنیمت چې یا بدل واپس کوي په هغه چې د حاصل کړي د اجر او د غنیمت یو طرف ته ثوابونه او غټل او بل طرف ته غنیمتونه او غټل نو یا به الله تعالی دې واپس کور ته راولي غنیمتونه به حاصل شي او اجرونه به حاصل شي او روغ جوړ به کور ته راشي او ادخلوا الجنه
یا به الله جنت ته ورسوي دی به په لار کې شهید شي او الله به جنت ته ورسوي دا دو ذمہداري الله اخیستې دي چې یا به کور ته مجاهد روغ جوړ سره د غنیمتونو او د اجرونه او یا به په لار کې شهید شي نو شهید مشترى والمشتري رب الورى اسمانه جنانه والمصطفى سمساره بیا به دغه خبره او بیا پیغمبر خدا فرمایل ولولا ان اشق على امتي که زما په امت باندې ګرانېدلی نه ما قعدت خلف سریة زما ناست نه وی شاته د یو سریې نه کما دستر پوج چې په جهاد پسې او په کافر پسې ځي زه به د یوې نه وی پاتې شوی او ځکه ما زما په امت باندې سختېدلی نه هغه زما په امت باندې سخته دا ده چې زه کله روانېږم نو هر مؤمن وي زه ځم او مؤمنانو کې داسې خلک شته چې هغې سره جهاد خرچه نشته هغې سره د جهاد سورلي نشته قرآن کې را ذکر دي چې ما ته ووایي چې یا رسول الله زمونږ تعاون وکړه چې موږ تا سره جهاد ته لاړ شو او نبی علیه السلام وایي زما وس نه کېږي ما سره هم څه نه چې زه خپل ملګرو له سورلي ورکړم او خپل ملګرو له خرچه ورکړم که دا زما په امت سختېدی نه نو زه به د یو پوجي دستې نه وروستو پاتې شوی نه وی څوک وایي جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم او دې جهاد هم خلک خلاف کوي بزرګاني دینی کوي بزرګاني دین ډوډۍ خلاص دا کار کوي نو زبا دا یو خبره شو زبا نوې پاتې شوی ولوددت او پیغمبر خدا فرمایي زما ته محبوبه ده دا خبره زه دا خبره ډېره خوښه ګڼم ان اقتل فی سبیل الله چې زه ووجلی شم په لار د الله کې شهید شم ثم احیا ثم اقتل ثم احیا ثم اقتل بیا ژوندی کړی شوی او بیا ووجلی شوی او بیا ژوندی کړی شوی او بیا ووجلی شوی او ثم احیا ثم اقتل ورسره بار په بله نسخه کې شته یعنی یو کره ته نبی علیه السلام دا دونه ځله وویلې چې صحابه وویلې چې کاش کې بس کې پیغمبر خدا دا سای بالکل دغه شو لنډه شوه چې په یوه سا لګیا دی چې زه ووجلی شوی ژوندی شوی ووجلی شوی ژوندی شوی ووجلی شوی ژوندی شوی په یو سا باندې دا اهمیت پیغمبر خدا هېڅ خبرې لنډې ورکړی کومې چې جهاد له ورکړی دی په کومه خوله باندې سړی د جهاد خلاف کوي او دا چې په سینه کې انسانیت له ځای ورکول پکار دي په سینه کې انسانیت دی یهودي له په سینه کې ځای ورکوي او پیرنګي له هم ورکوي او دا تمه ده چې دا پیرنګی به زما ملګری شي دا یهودي به مسلمان شي ابه تا ځان سه یهودي کې خو ته بیا مسلمان نه کې این خیال استو محال استو جنون دی باب تطوع قیام رمضان من الایمان امام بخاری باب دی تطوع د قیام رمضان یعنی په رمضان المبارک کې زیاتی عبادتونه کول تطوع زیاتی ته وایي زیاتی عبادتونه د پاره ودرېدل دوم د ایمان برخه ده دا خلک چې د شپې په د رمضان المبارک کې دا تراویح کوي او څوک دغه کوي کوم دا څه ورته وایي هغه شبینه پروګرامونه کوي د عرب چې دي نو دوی
تقریبا 10 تراوی دا دوی د ماسخوتن نه کوي او بس به ایسته کورونو ته لاړ شي او چې 12 او 1:30 بجه کېږي بیا راشي جومات ته او بیا ودرېږي په منځونو باندې. حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من قام رمضان إيمانا واحتسابا چاچ ادرو رمضان د دې وجنه چې د ایمان دی په الله باندې او په آخرت باندې او دا ثواب غني غفر له ما تقدم من ذنبه معاف بشر تاغا چې د کړي دي د ګناه مخ کوم ګناهونه کړي دي. باب صوم الرمضان احتسابا من الایمان. امام بخاری باب دی د رمضان المبارک روزه نیول او دا ثواب ګڼل او دا په دې باندې د الله نه اجر غوښتل من الایمان دام د ایمان برخه ده او د ایمان حصه ده. حدثنا ابن سلام قال اخبرنا محمد بن فضيل قال حدثنا يحيى بن سعيد عن ابي سلمة عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صام رمضان ایمانا و احتسابا چاچ روجونی ولد رمضان د دې وجنه چې د پدی باندې ایمان دی په الله او ثواب هم غني غفر له ما تقدم من ذنبه. باب الدین یسر. امام بخاری باب دی چې الدین یسر دین یو آسان کار دی. دین آسان دی. دین باندې عمل کول ګران کار نه دی دا آسان کار. قال النبي صلى الله عليه وسلم احب الدين الى الله الحنفية السمح. محبوب ترین اللہ تعالیٰ تر دیننا آغا دین دے الحنیفہ چھ آغا دا یکسوئی او دا یک جہتی دین دے چھ آغا دین ابراہیمی دے او السمحہ معنی السہلہ او آسان دے پائی کے مشکلات نشتا تکلیفون نشتا. حدثنا عبد السلام ابن مطهر قال حدثنا عمر بن علي عن معن بن محمد الغفاري عن سعيد بن أبي سعيد المقبوري عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الدين يسر دين آسان دے. ولن يشاد الدين أحد مقابله ندا کړي د دین سره یو تن چې یو سړی وي په دې دین کې برانه هیڅ کار پاتې نشي او دا ټول به کوم. الا غلبه مگر دین پہ غالب کیږي او دې کمزوري کیږي او پیل کیږي په دې باندې. نو چې کله د دین سره مقابله نشي کوله او د دین سره مقابله کې به ته هار کیږي نو چې هار کیږي نو بیا دا د تشدد لار پرېږده د سختۍ لار پرېږده چې په دین کې په ځان باندې سختي راولي. فسددو طلب کوي تاسو سداد لرا یعنی میانه روي وکړئ داسې ژوند تیر کا چې وایي نه سیخ سوځي او نه کباب چې تا ته پکې تکلیف هم انتهایی نه وي او ته پکې لګیایي الله هم راضي کې. میانو فسددو معنا
میان روی اختیار کوي، درست لار اختیار کوي. اطلب السداد ای الصواب بین الافراط والتفریط. ما په دین کې د حد نه تیریږئ، په ځان باندې زیاتې هم مه کوئ، او په دین کې کمی هم نه کوئ چې ضروري اعمال د دین هم بیا نه کې، نه د دواړو نه به ډډه کوئ. او کدا تسدید او درسواله او نیغواله درته ګرانی نو او واقاربو کم از کم دې ته نږدې شئ، بیا دې سداد ته بیا لږ نږدې شئ. او بشرو زیر حاصل کئ، زیر حاصل کئ تاسو په ثوابونو حاصلولو باندې چې تاسو کوم اعمال کوئ د هغې ثوابونه به تاسو ته میلاویږي. او واستعینوا بالغدوة والروحة وشیء من الدجلة. او پیغمبر خدا فرمایل امداد حاصل کئ بالغدوة په وخت سبا، والروحة په وخت د بیګا، وشیء من الدجلة او په یو شی کې د تیارې نه چې هغه د شپې دا لومبۍ حصه ده. د هغې وجه دا ده چې مسافر کله په سفر باندې رواني، نو که سفر ډېر سار په وخت کې په دې خړه کې وکړي نو ګرمي به هم نه کېږي او ډېر لوی برکات په پکې راشي. او دا ورځې په آخر کې چې کله انور ښکته شي او مسافر یو چپه مزل وکړي او بیا د شپې په دې اوله حصه کې یو چپه مزل وکړي نو دی به منزل مقصود ته هم ورسي او کامیابۍ سره به ورسیږي. نو دقسې تعاون حاصل کوي تاسو بالغدوه په وخت سبا، یعنی د ورځې په اوله حصه کې، والروحه او د ورځې په وروستنۍ حصه کې، او وشیء من الدجله او په یو شي کې د تیارې نه، یعنی دجله د شپې د اولې حصې ته ویلی کېږي. باب الصلاة من الایمان. دا مونځ هم د ایمان برخه ده، دا مونځ نه دی، دا هم د ایمان برخه ده. وقول الله تعالی، الله فرمایي وما کان الله لیضیع ایمانکم، نه دی الله چې ضایع کړي ستاسو ایمانونه، یعنې صلاتکم منځونه ستاسو عند البیت په نزد د بیت الله شریف باندې. دا چې کله تحویل د قبلې وشو، نبی علیه الصلاة والسلام مکه معظمه کې چې به مونځ کو نو تحقیق دا دی چې بیت المقدس ته کو، خو په مکه کې په مسجد حرام کې به دننه کعبې ته مخامخ ودرېده، یعنی رکنینو یمانیینو کې به ودرېده کعبې ته. نو کعبې ته به هم مخ شه او هلته به بیت المقدس ته هم مخ شه. رکنین یمانیین خو هغه ځای کې دي که نه هغه ځای کې دي، همارې کمرې د دوه ګوټونه نه دي، د کعبې کمره همداسې پرته ده. نو هغه ځای کې به ودرېده دې کعبې ته، نو دا کعبه به هم مخې ته ده او هلته بیت المقدس چې کومه دی په شمال کې هغه ته به هم مخ و، نو دواړو ته یې مخ و. کله چې نبی علیه السلام مدینې منورې ته لاړ نو اوس مدینه په منځ کې ده، مکه ته نه جنوب ته پاتې شوه او شام ته نه او بیت المقدس ته نه شمال ته پاتې شو. اوس نبی علیه الصلاة والسلام که کعبې ته مخ کوي نو بیت المقدس ته به پاتې کېږي، او که بیت المقدس ته مونځ کوي نو کعبې ته پاتې کېږي. او نبی علیه السلام دا غواړي چې دا یهود خبیثان چې دي که در دوی سره په کعبه کې شریک شم، قبله کې شریک شمه، کیدای شي دوی زما خبره ومني، کیدای شي دوی اسلام ته راشي. په دې نیت باندې نبی علیه الصلاة والسلام بیت المقدس ته
14 میاشتې یا 19 میاشتې نور روایت هم پکې شته دا مونځ وکړو. خو که یهود د ټس نه مس کېدل نه هېڅ پیدا پکې نه وه، بلکې ورځې ورځې به رضالتونه و رامیتوبونه نور هم کول. نبی علیه الصلاة والسلام هر وخت په مانځه کې به ولاړ و، الله ته به یې توجه وه چې خدایه کله به تاسو ما ته وفرمایئ چې زه د بیت المقدس نه راسون شم او کعبې ته مخ کړم. نو نبی علیه الصلاة والسلام ته حکم راغی او ډېرې خبرې پکې، خو خلاصه دا ده چې نبی علیه الصلاة والسلام په مسجد د بنو سلمه کې دی او یو صحابي انصاري وفات شوی دی او نبی علیه السلام د هغه د تجهیز او تکفین لپاره تللی دی. د ماسپښین ټیم دی او د ماسپښین په مانځه کې چې کومه دی نو تحویل د قبلې راغی بنو سلمه په جومات کې. او مازدیګر مونځ ته پیغمبر خدا خپل مسجد نبوي ته راغی او په مسجد نبوي کې د مازدیګر مونځ قبلې ته وکړو. او بیا یو سړی لاړ د شپې د بانګ نه مخکې روان شو او مسجد قبا ته لاړ. مسجد قبا والا په مانځه باندې ولاړو او هغه ورته ویله خدای مو بخښه ما د پیغمبر خدا سره بېګا مونځ کړی دی او هغوی قبلې ته مونځ کعبې ته مونځ کړی دی. خلک په مانځه کې واپس شو او قبلې ته یې مخ کړ. نو دا هغه خبره ده چې نبی علیه الصلاة والسلام وایي چې حدثنا عمرو بن خالد قال حدثنا زهير قال حدثنا أبو إسحاق عن البراء أن النبي صلى الله عليه وسلم كان أول ما قدم المدينة اول چې پیغمبر خدا مدینې ته راغی نظر على اجداده نو راکوش په خپلو نیکونو باندې او قال اخواله شک د ابو اسحاق راوی شک دی چې آیا اجداد ټکی دی په حدیث کې او که اخوال ماماګان ټکی دی د انصارونه چې هغه بنو نجار دي. نبی علیه الصلاة والسلام دا بنو نجار ماماګان هم دي، په دې معنا باندې هم ماماګان دي چې دای نیکونه کیږي او په دې معنا باندې هم ماماګان دي چې د مور آمینه بیبي هم د دې ځای ده په دې معنا باندې. نو دا په خپلو اجدادو باندې یا ماماګانو باندې میلمه شوی او راکو شوی و کله چې په هجرت باندې راغی او د هغې وجه دا ده چې هاشم چې و د عبدالمطلب پلار هغه چې به کله شام ته ته نو مدینه باندې خو لار ده که نه، نو په مدینه منوره کې به چې دمه کوله نو د بنو نجارو سره تعلق نو بنو نجارو سره به دا کو او د هغې سره تعلق دونه ډېر شو چې هغې وله بیا یو لور هم ورکړه بنو نجارو په نکاح او د هغې نوم سلمه یې نوم سلمه. دا سلمه دا د بنو نجارو نه وه او دا د عبدالمطلب مور وه. عبدالمطلب د نبی علیه السلام نیکه دی. نو په دې معنا باندې انصاري مدینه بنو نجار دای نیکونه هم دي او ماماخیلي هم دي، دواړه دي. وإنه صلى قبل بيت المقدس 16 شهرا او 17 شهرا. بیت المقدس ته منځونه نبی کریم په مدینه کې 14 میاشتې یا 19 میاشتې وکړه او وکانه يعجبه ان تكون قبلته قبل البيت او خوند ورکو نبی علیہ السلام له چې دې قبله ده طرف د بیت الله ته اوس د دې خوا راسون شي
او وانه صلى اول صلاه صلاها کله چې تحویل شو نو نبی علیہ السلام منځ کول منځ صلات العصر دا مسجد نبوي کې کړو او صلى معه قوم نبی علیہ السلام سره یو قوم منځ وکړ په دې مسجد نبوي کې فخرج رجل ممن صلى معه لاړ یو سړی چې هغه عباد ابن نهیک دی چې نبی علیہ السلام سره مسجد نبوي کې منځ وکړ مر على اهل مسجد تیر شو یو جماعت والو باندې چې هغه مسجد قباء والا دي او وهم راکعون هغوی په رکوع کې وو د رکوع نه مراد حقیقي رکوع ده یعنی په مانځه کې په رکوع کې وو فقال دې سړي ویلې اشهد بالله الله ګواه کوم لقد صلیت مع رسول الله صلی الله علیه وسلم چې یقینا ماموس کړی د پیغمبر سره قبله مکه طرف د مکې ته په دارو نو ټول راستانه شو کما هم څنګه چې په رکوع کې وو په رکوع کې راستانه شو قبل البیت طرف د بیت الله شریف ته او وکان اليهود قد اعجبهم او یهود له به خوند ورکاو مخ کول د پیغمبر بیت المقدس ته اسکان یصلی قبل بیت المکلا چې به نبی علیہ السلام موږ بیت المقدس ته کو و اهل الكتاب او اهل کتاب به هم په دې خوشحاله دل نو دا عتب ته عام دی په خاص باندې نو یا مراد د دې نه نسوارا دي د اهل کتابونه دلته نو نسوارا خو بیت المقدس ته مونږ نه کوو نه دې وجې نه چې د هغوی قبلې ته به یعنې پیغمبر مونځ کوو خو په دې باندې چې دا د یهودو تابع دی نو په دې هم خوشحاله دا فلما ولا وجهه قبل البيت کله چې پیغمبر خان مخ مبارک واړو طرف د بیت الله ته انکروا ذلک یهود دا خبره ډېره بده وګڼله ښه په هره خبره کې مخالفت سره کعبه کې په قبله کې مرسته وکړو قال زهير حدثنا ابو اسحاق عن بره في حديثه هذا دا حديث انه شان دا مات على القبله مړ شو پرې قبله باندې قبل ان تحول رجال قبل ان په خوا راګري چې پیغمبر ته راوړي یعنې ډېرو خلکو منځونه بیت المقدس ته وکړه دا رجالو د ماته فاعل دی وقتلو او بعضې کسان پکې ووجلې شو یو تن داسې مړوم دی د بل د لاسه فلم ندري ما نقول فيهم موږ نه پوهېدو چې دې په باره کې موږ څه ویو چېرې دوی د منځونه وشو که ونه شو فانزل الله تعالی الله دا آیات نازل کړ وما كان الله ليضيع ایمانکم نه دی الله چې ضایع کړي ستاسو ایمانونو لره نو ګوره صلات ته ایمان ووایو دا معنا شو انشاءالله زه په دې ځای به بس کو باب حسن اسلام المرء دینه به سبق بیا وایو که خیر یا الله رب العزت موږ دی بخاری باندې په ټولو احادیث پیغمبر پوهه کې دې سره موږ په باندې عمل کولو توفیق راکړي خدای د دې بخاری او د احادیث او د الله د خپل کتاب نظام په دې تمام دنیا کې غالب کی او خاص کر پاکستان کې غالب کی الله هر څوک چې ول په اخلاص کار کوي صحیح کار کوي الله ساره دین دراوستو مهنت کوي کوشش کوي اے الله خلق کامیاب او کامران کی کم کسان چې دې لار کې رکاوټ سازيږي په هر رنګي او په هر طریقې چې رکاوټ سازيږي الله هدایت ورته وکړي کبد قسمت الله تعالی ذلیل او خوار کی یا الله زموږ ټول ناراضي شي خاتمه زموږ ټول په ایمان کې صلی الله